بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا زمانگ دا پروجیکٹ دریم ویڈیو دا. پا تیر ویڈیو کی منگا لڈیٹا بیس خا ڈیٹا راخیستی و پا ریسیکلر ویو بانی منگا شو کردی و تیر غیر پارا منگا دا کسٹمر ایڈاپٹر کلاس واخیستو و هم دارنگی او چا فنکشنی وی نن رازو منگا وایو چی پا دی رو بانی کل کلک شی نو یو بل اکٹیویٹی دی اوپن شی چی پا غیر ما تا دا غیر نوٹ ڈسکرپشن شو شی لتاستا ایدی اگزامپل در کومه دا ما سره موجود دی چې کله په یو رو باندې کلیک وشي مثال په دې باندې رو باندې ما کله کلیک وکړو نو ماته د یو بل اکټیویټي داسې اوپن شي چې په هغې اکټیویټي کې د دغه نوټ ټایټل راغلی وي د دغه نوټ ډسکرپشن موږ سره موجود وي نو بیا که زه چېرته په دې بټن باندې کلیک کوم نو ایډیټ شي باید او که چېرته په دې بټن باندې کلیک کوم نو باید دا نوټ ما سره له منځه لاړ شي او ډیلیټ شي نو زه راځم لومړی د دې دغه رو کلیک ایونټ اخلم او لاغی نوروز تزی بیا یو اکٹیویٹی جوڑو ماو دا دی ڈیزائن کو نو لیٹ سپوز زدل تا رازم ما سر جی کم مای رو موجود دا دل تا بتا سورا شی دی لینئر لی آوٹ دل تا بتا ایو آئی ڈی ورکی دیزے کی آئی ڈی مین لی آوٹ مین لی آوٹ پنو با دی آئی ڈی ورکی او گیا برا شی کسٹم ایڈاپٹر تا کسٹم ایڈاپٹر کی لاسٹ کی دیزی کی بمون سارا دلتا بتا سو دلی نیر لی آوڈ یو ویریبل واخلی سکر دنگا چی مانگ سارا پا دا غمائی رو کی دا نور ٹیٹل او ڈسکرپشن یو دا ٹکس ویو موجودی بیدا سی بمانگا دا دلی نیر لی آوڈ لپارا ہم یو ویریبل واخلو دلتا بای دلی ریفرنس ورکو چی مائی لی نیر لی آوڈ is equal to find item view dot find view by id r dot id dot مین لی آؤٹ کوم چې موږ هلته نوم ورکړ دی په هغې ځای دا به کلیک سیف کړي کنټرول سیف او دلته به راشي آن بایند ویو هولډر کې هلته به ولیکو چې هولډر ډاټ مای لینئر لی آؤٹ ډاټ سیټ آن کلیک لیسنر یعنې کله چې په هغې باندې کلیک شي په دې یو باندې په دې باندې چې کله کلیک شي نو ما سره د یو بل اکټیویټي اوپن شي یعنې داسې اکټیویټي دې اوپن شي نو زه راځم دغه د ایډیټ اکټیویټي یا د ویو چې کوم سره اکټیویټی دا جوړو ما زه بدل تر شم پروجیکټ ته په پروجیکټ کې تاسو لی آؤٹ باندې رائټ کلیک کړئ نیو اکټیویټی ایمټی اکټیویټی او دلته ولیکي موږ بعد ویو اکټیویټی ځکه زه غواړم چې دغه ویو کوم شو کوم ځان سره موږ سره ویو اکټیویټی شو په دې اکټیویټي کې زه غواړم چې په دې شکل سره ډیزاین تر سره کوم اول ټایټل بیا ورپسې یو لاین او هغې نه وروسته داسې یو ټیکسټ ویو چې هغه موږ سره سکرولینګ کوي نو فرسټ دا موږ سره کنسټرینټ لی آؤټ دی زه راځم یو لینئر لی آؤټ اخلم ورټیکل او د دې به ما سره هایډ شي رپ کنټینټ په دې لینئر لی آؤټ کې زه یو ټیکس ویو اچوم او بل ور سره یا د دغه ټیکس ویو ډیزاین فرسټ ټو کو ټیکس ویو ته راځم ټیکس سایز د دې به ما سره شي 18 او همدارنګه ټیکس کلر بلیک او ٹکس سائز مانگا 18 کلوز او آئی مجدہ دیو سی اضافہ شی پیدی اندازہ کی او آفٹر داد پیدی بارے کلک کی دادی چی کم لی آؤٹ ڈائریکشن دے لی آؤٹ ڈائریکشن یا خو مانگ سر لیفٹ ٹو رائٹ وید انگلیسی لپارا بل مانگ سر رائٹ ٹو لیفٹ وید پختو لپارا یا نور دغه رسم الخط لپاره زه راځم په دې باندې کلیک کوم که چېرته انګلیسي وي نو لیفټ ټو رایټ راځي که چېرته پښتو اردو یا دری وغیره بل وي نو هغه رایټ ټو لیفټ راځي اټومیټیکلي بل ما سره یو لاین په کار دی زه به راشم په دې باندې به کلیک کوم یو ویو به راواخلو او دا ویو فلحال موږ سره ډېره غټه ده سایز دی نو دا به زه 2 dp کوم دا به موږ سره 2 dp شي او د دې بیک ګراوند کلر به
مثال زه په دې رنګ کې برابر کوم دا وګورم سره دې بیک گراوند کلر شي لږ سپوز داسې ډیزاین زه برابروم ول هغې نه وروسته ما سره یو بل ټیکس ویو په کار ده خو دا ټیکس ویو په څه شي کې په کار ده په یو ریسایکلر ویو کې ځکه کېدای شي په دې ټیکس ویو باندې ډېر ټیکس مطلب دا ډېر ټیکس ورته سیټ شي نو هغې لپاره زه باید یو ریسایکلر ویو واخلم سوری سکرول ویو سکرول ویو او دا سکرول ویو خو ما سره شو خو دا سکرول ویو به زه راواخلم دا موږ سره چې کوم لینر لی آوټ دی دا به ده سره سیټ شي او هایټ به دې موږ سره شي په دې شکل دا به موږ سره سکرول ویو شي او په دې سکرول ویو کې داخل لینیر لی آوټ اخلم ورټیکل ټایپ ځکه لی آوټ ضروري دی او دې لی آوټ کې دا لی آوټ به زه د سکرول ویو اوکې بلکې دلته خپله د لینیر لی آوټ موجود دی سکرول ویو په داخل کې ها دلته لینیر لی آوټ کې زه غواړم چې اوس ما سره یو ټیکسټ ویو راشي دا به د دې سکرول ویو په داخل کې وي زه به په دې باندې کلیک کړم او د دې ټیکسټ سایز به زه راواخلم 18 ټیکسټ کلر به د دې ما سره شي بلیک همدارنګه لی آوټ ډایرکشن به دې هم لوکل واخلو لوکل او همدارنګه بل موږ سره جسټیفای موډ دی نو دا به موږ انټر ورډ کو تر څو موږ سره دغه کوم لیکنه چې دا جسټیفای شي دی الایمنټ موږ سره جسټیفای راشي که هغه پښتو وي او که انګلیسي وي او دې نه وروسته به دا موږ کوم چې موږ سره کنسټرینډ لی آوټ دی یا هم موږ سره دا لینیر لی آوټ دی دې ته تاسو ورکولی شئ 18 مرجن دی خو نه 8 مرجن او 8 مرجن دې طرف نه یا هم ټاپ نه او بل ته چې موږ سره سکرول ویو دا هم په همدغه شکل 8 ټاپ کې هم دې ته مرجن ورکول په کار دي لیټ سپوز 16 یا 8 کنټرول سی دا موږ سره زمونږ د ویو اکټیویټي جوړه شوه اوس نو زه غواړم چې کله کسٹم ایټپ ته راځم کله چې په دې لی آوټ باندې کلیک شي یعنی په دې باندې کلیک وشي په دغه رو باندې موږ سره یو لی آوټ دی د هر یو رو موږ سره یو لی آوټ دی نو چې په دې باندې کله کلیک وشي نو باید د دې څخه آی ډي پاس شي یو بل آی ډي هم ورته پاس شي او دا ډسکرپشن چې کوم دی دا هم پاس شي زه راځم دلته د انټینټ کلاس سبجیکټ اخلم انټینټ از ایکوال ټو نیو انټینټ او دا به ما سره د مای کانټیکس او کوم پیج ته چې ځي نو هغه ما سره ویو اکټیویټی دا ډاٹ کلاس خو په دې انټینټ کې بزان سره یو څه شی اضافه مړي پټ ایکسټرا یو موږ سره شي آی ډی چې هغه به په ټی ایکس ټی هغه موږ سره د کوم ځینې راځي get position او وین ورو صدا تاسو سترنګ ته کنورټ کی سترنګ ډاټ ویلیو اف همدارنګه زه غواړم چې د انټینټ په ترو باندې
ډیسکریپشن هم ولیکم یبون سره ایډی شی بل بم سره ټایټل پونم باندې شي او بل بز د ډیسک پونم باندې راو دې کې وبون سره ټایټل لیست نه راشي ډیټا او دې کې وبون سره د ډیسکریپشن لیست نه ډیټا راشي دا کرنٹ چې کوم رو بوي د کرنٹ رو چې کوم آی ڈی ده نو هغه پوزیشن نه به آی ڈی راخیستل کیږي او هغه پوزیشن نه به ټایټل راخیستل کیږي او هغه پوزیشن نه به ډسکرپشن راخیستل کیږي او انټینټ په ترو باندې به بل اکټیویټي ته ورځي اوس بدل تلی کو مونږ چې مای کانټیکس ډاٹ سٹارټ اکټیویټي او دی اکټیویټي ته به انټینټ پاس شي نو هر کله چې دی اکټیویټي ته ڈیٹا راغلا نو د دې اکټیویټي آن کریټ میتھډ ته بدل تر راشي دلته به یو درې وریبل واخلو تر څو هغه کوم ډیټا چې له انټینټ نه موږ سره راځي هغه په دې کې سټور کړو نو سټرینګ آی ډی ټایټل ډیسکریپشن په نوم باندې او دلته زه راځم یو فنکشن جوړوم چې هغه فنکشن په ترو باندې ډیټا راواخلم نو وائٹ سیٹ ان گیٹ انٹینٹ ڈیٹا پھر انہوں بندی ما یو فنکشن جوڑ کو دل دزوائی ما کچیر تھا if get intent dot has extra د آی ڈی په نوم څه پکې موجود وي انټینټ په ترڅو چې موږ سره اکثر راغلي وي یا هم ګیټ انټینټ ډاټ هاز اکسټرا د ټایټل په نوم څه مو انټینټ په واسطه راغلي وي او یا هم ګیټ انټینټ ډاټ هاز اکسټرا د ډیس په نوم باندې چې راغلي وي ځکه چې دلته موږ په مین اکټیویټي کې یا هم په کسٹم اډاپټر کې د ډیسک په نوم باندې ویریبل جوړ کړی دی ترو انټینټ نو دا په پام دی چې کی پیسټ نو مطلب دا کچې ته دی درې کی نیم چې موږ سره کوم دی ډیسک دی ټایټل دی او آی ډی دی کی څه شراغه لوي نو لاغې نو وروسته بیا دا ایکسټ کار تر سره شو کچې ته نو راغلی نو الس نو دا لری کو او کچیر ته نو مطلب الس پارت به ایگزیکیوټ کیږي او کچیر ته ډیټا راغلی و نو موږ سره دی آی ډی کوم ویریبل چې موږ پورته واخستې د ته دی اساین شي څه شي ګیټ انټینټ ګیټ سټرینګ اکسټرا کوم چې موږ سره د آی ډی په نوم دی دا کاپی کوي بل موږ سره ټایټل دی دته دی اساین شي ټایټل بل موږ سره ډسکریپشن دی دته دی اساین شي ډسکریپشن او لغه نو وروسته زه غواړم چې ما سره کوم ټی ایکس ټی البته دا موږ نه دی اخیستي ډیزاین کې موږ د دې اخیستي ټیکس ویو دا موږ سره او همدارنګه ټایټل دی او ډسکریپشن دی زه به راشم دوه ټیکس ویو بل ته واخلم چې ټیکسټ ویو ټی ایکس ټی ټایټل همدارنګه ټی ایکس ټی ډس description txt title is equal to the id mang sara se shede title id the id mang sara the txt title
माई टाइटल दबशी माई डिस्क्रिप्शन दबरा शु टेक्स्ट टाइटल दबा फाइंड वी बाय आईडी डॉट माई टाइटल और टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन माई डिस्क्रिप्शन दबोरदस्त है और हम बपदीजे कि टेक्स्ट टाइटल द डॉट सेट टेक्स कम से मंग सर टाइटल दे दब और दस इंच बिल मंग सर टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन तब टेक्स्ट शी डिस्क्रिप्शन कंट्रोल सेव और दब उस मंग रन को बेगुरु लेट सपोज पति बने क्लिक को दिल तरा गए खो डेटा ना दशो शेवी वाई जगह चे मंग दलता द फंक्शन चे खिस दे दे द सेट इन गेट इंटेंड डेटा द मंग कॉल खड़े ने दे दी जी की मेन एक्टिविटी में क्रियान क्रिएट मेथड के बाद द मंग कॉल कंट्रोल से उस बच्ची को नगा दे मंग सारा दलता वेलकम और अगराजी जब मिसाल पर डॉल बांधी वार्ड मची यो लॉन्ग नोट्स दी जाए कि सेव कम लेकिन मिसाल पर डॉल बंदर आजम जो यो या पख्तो टाइप की सेव कम ची मिसाल पर डॉल बांधी इन वन शो और दिल तब जब पख्तो टेक्स रखा पी के मतलब है पेस्ट कम लेट सपोज दिल ता दा लिखना पेस्ट कुमा और दा सेव कुम ओके दिल ते उसे शमंग ना पाती रहे कदा सो गोरी दा लिखना चिरे डेर यो इनफॉर्मल शकल की खकारी जवारम चे दिल ते दी यो मालूम तादात लेटर अगर करेक्टर्स राशी मतलब लस या शल और लगे नवरूस तक नूर नशु की खैर पदिगे बाद हम कर को सो फिलहाल पदिग क्लिक कुम नौगा डेटा मंग सर कता सो गोरी دلتا جسٹیفائی شوی هم ده او سکرولینگ هم کهی به دی شکل باند میکه داز دا دیتا لگ را کماوی نو همی کماوالشی خوزه اوست دا پار زر ازم یو دیزه کی دا بیک اپشن لگو ما چه مطلب دا اکتیویٹی پل پیرن اکتیویٹی تلانشی نو دا غیل پار تا سورا شی دلتا من اکتیویٹی تا منیفیست او تا سر جی کما ویو دا دا اکتیویٹی دا منگ سره द पेरेंट एक्टिविटी नुम वर्क की तासु मैन एक्टिविटी तरी भी तब बदल रही अब हम दा रंग द दी लेबल लेबल उर तवर के छी व्यू नोट कंट्रोल सेव की दा अब हम दा रंग राशी भी तब दी कस्टम एडाप्टर था او یا هم راشی دی من چی کم رو جوڑا کڑی و دایو دی رو تا دی ڈسکرپشن تا راشی او دل تور تا ولی که چی مطلب مکس لینت مثال پر دور زورتا هم چی 30 30 پاندازر دی لینت اس کنٹرول سیف او دا رن که په دې شکل باندې به تاسو ته ښکاري خو دا هم په هماغه باندې کلیک کړئ نو کمپلیټ شو اوس که تاسو دا لیکنه لږ مرجن ورته ورکوئ نو دې ته هم مرجن ورکولی شي مثال په ډول زه راځم دې ته او دا ما سره ویو ده زه به دلته راشم ورته یم چې
مرج ان هوريزونتال دي ما سره شي 5 دي بي یا هم 7 دی پی کنٹرول سیف ٹیکس لاؤس هم زیاد دے زبا دا ٹیکس 14 تاوارو 14 اس پی کنٹرول سیف لیٹس چیک ایٹ اگین پدیش کلوانی نو اوس چې کله موږ دا بیک اپشن هم دلته پیدا شو ګوري ویو نوٹ په نوم باندې بیک چې تاسو زین نو بیرته به دې ځای ته راځي اوس زه مثال په ډول باندې غواړم چې کله په دې باندې کلیک وشي نو دلته یې ماته یو اپشن را پیدا شي په دې ځای کې لکه څنګه چې دلته موجود دی چې ایډیټ او ډیلیټ په دې کلیک کوم ایډیټ شي او په دې کلیک کوم ډیلیټ راشي نو زه راځم دا خو موږ سره تاسو پوهیږئ چې دا موږ سره یو اپشن مینیو د نو اپشن مینیو زه جوړوم تراځم رائټ کلیک پر ریسورس باندې رائټ کلیک کی دیږي کې انډراید ریسورس ډایریکټری واخلې د مینیو په نوم اوکې د دې نوم باندې زما په خیال موجود ده اوکې مینیو ډایریکټری موږ اخیستې ځکه یو ځل مخکې موږ اپشن مینیو باندې کار کړی په دې رایټ کلیک کې او دلته راشي ریسورس فایل دا ځل ورته ولیکئ چې ویو مینیو ځکه ویو اکټیویټي لپاره مینیو جوړو او په دې مینیو کې به موږ سره یو آیټم د ډیلیټ وي یو آیټم به موږ سره د څه وي د ایډیټ وي دې ته باندې کلیک کړئ چې ډیلیټ او په دې باندې کلیک کړئ چې ایډیټ د دې لپاره د دوو آئیکنو ضرورت دے زرا زم ڈرائیبل وانی کلک کو یو دے ڈیلیٹ لپا راخلم لیٹ سپوز دا یو دے ماسا کلر بد دی وائٹ شی ڈیلیٹ آئیکن شو بل ڈرائیبل باندې کلک کی بل بما سره شي ایڈیٹ ایڈیٹ بدارا واخلو کلر وائٹ او ایڈیٹ آئیکن او اوس بدل طرح شو دی ڈیلیٹ لپاره او ډیلیټ تبا آئیکن سیټ کو کم چې مونږ غواړو ډیلیټ لپاره اخیستې دا یو دی همدارنګه ایډیټ تبا آئیکن سیټ کو چې مونږ د ایډیټ لپاره اخیستې او وړم دواړه پورته ټاپ کې شو شي نو په ایډیټ کلیک کړئ شو از اکشن اف رو همدارنګه ډیلیټ اف رو په دې شکل باندې مخکې وروسته یې تاسو کولی شئ چینج کړئ په دې باندې کلیک کړئ آی ډي ورته ورکړئ چې ایډیټ آی ډي دا به موږ سره شي ډیلیټ آی ډي نو دا موږ یو مینیو جوړ کړه زه غواړم چې دا په دې ویو اکټیویټي باندې شو شي نو زه راځم ویو اکټیویټي اوم دلته د انکریټ میتر نخکتا اپشن مینیو ز برابر اوم چې اون اون کریټ اپشن مینیو او په دې مینیو کې زو مینیو ان فلټر اخلم ځکه دا مینیو به زه کنورټ کو کیټ مینیو ان فلټر او دلته به زه انفلیټر ډاٹ انفلیټ ار ډاٹ menu dot view menu او دا دی کنورٹ شی menu تا control save او زور توائیم چی کل هم پا دی menu بانی کلک شو آئی delete بانی او یا هم پا
ایڈیٹ باندې نو غیر پر موږ سره اون آپشن سلیکٹڈ په نوم باندې فنکشن موجود دی راشم دلته چې اف item dot get item id is equal to delete r dot id dot delete id په نوم باندې یو یعنی د delete item کلیک شوی او که چیرته if item dot get item id is equal to r dot id dot edit id نو که ایډیټ تر باندې کلیک شوی دا باید ترسره شي او که په ډیلیټ ترسره شوی دا باید وشي فرسټ اف آل زه راځم ډیلیټ ته زیم چې کله ډیلیټ شي نو هغه نو زه به یو فنکشن جوړ کړم چې هغه فنکشن ته زه آی ډي پاس کړم او مطلب هغه رو ډیلیټ شي نو زه راځم دې ډیټابیس ته دلته پریزه کریئیټ ڈیٹا نخکت یو بل فنکشن فار فار ڈیلیٹ ڈیٹا او ٹائپ بر دی ما سره بولین وی پبلک یا هم بولین ٹائپ کی ڈیلیٹ نوٹ په نوم باندې دی کی و ما سره سٹرنگ کی یو آی ڈی راځي دلته راځم د ډیټابیس اسکیولائټ ډیټابیس مای ڈی بی از ایکوال ټو ګیټ رائټیبل ډیټابیس او دلته به راشي تاسو سټریم یا به هم ولیکي چې مای ڈی بی ډاټ ایکزیکیوټ ډیلیټ فرام ټیبل کم ټیبل دی موږ سره فرام my note I think the master my note ko num bandhe okay delete from my note where id is equal to ab master pas ki maujood padi ji ki maujood id is equal to id aur lagi na urusta return true try catch block ida wakhlai exception ki bol dulu ki return false دی فنکشن ته به آی ډی راشي او آی ډی په ترو باندې بدای کیوري ایگزیکیوټ شي ډیلیټ فرام مای نوټ ویئر آی ډی از ایکوال ټو کوم آی ډی چې موږ را پاس کړی ده نو هغه آی ډی که چیرې د تر سره شو نو غیر ورسره ریټرن ټرو کنه ریټرن فالس در ازم بیرته ویو ته او زه همغه فنکشن کال کوم هغه فنکشن ما سره په شي کې پروت په مای ډیټابیس کې نو مای ډیټابیس کلا سبجیکټ اخلم مای ڈی بی از ایکوال ټو نیو مای ډیټابیس او زه په کوم اکټیویټي کې ما ویو اکټیویټي ډاٹ دیس دا په کانټیکست کې موږ سره بل مای ڈی بی ډاٹ ډیلیټ پنوم چې کوم ډیلیټ نوټ پنوم چې کوم فنکشن دی هغه ستا ز آی ڈی لګم کوم آی ڈی په کوم یو نوټ باندې چې ما کلیک کړی دی نو آی ڈی به ما سره په چې کې پرته وی دلته په دې ځای کې سټرینګ آی ڈی کې ته براشم او دې ځای کې به دا آی ڈی پاس کنټرول سی دا ما ته پر ریټرن کې ټرو یا فالس ویلیو راکې نو زه به یو بولین ټایپ ویریبل واخلم ریزلت او دې ته به دا ما سره اساین شي بیا به زم که چیر ته په دغه ریزلت کې ما سره ټرو موجود و نو دا کار تر سره شي کنو بیا دې ما سره الس تر سره شي که چیر ته و نوول فوټوس ډاٹ میکټیکس ویو activity dot this will message row
delete it. Now hum darange toast dot length long dot show. Again notice the intent class object to akhistal shi tar so bir ta main activity talash new intent view activity dot this main activity dot class start activity now passbook with the intent control save. Let's check it. There is a new one click okay there is a delete click the delete should be the best easy to show delete it okay وزه کله غواړم چې مثال په ډول باندې په دې باندې ما کلیک وکړلو او زه ایډیټ باندې کلیک کوم نو باید ما ته دا ایډیټ شي نو دا ایډیټ لپاره بیا ما سره یو بل اکټیویټي ته ضرورت دی چې هغه اکټیویټي به ما سره په کوم شکل وي په دې شکل باندې به وي داسې چې هغه کې به سیم لکه څنګه چې یو نوٹ ایډ کوو په هغه شکل باندې ټیکسټ باکس موجود وي هغه دوه ټیکسټ باکس د ټایټل لپاره او ډیسکریپشن لپاره چې هغه ډیټا دې ځای ته راپاسي په دې ځای کې شو چې کدا سې ایډیټ کوي نو دې ځای کې ایډیټ کولای شي نو ایډیټ د په اپډیټ لپاره زه په راتلونکي ویډیو کې کار کوم تر بیا ښه شریه السلام علیکم.